د هلمند حاصلخیزو سیمو تر نامه لاندې مو نړیوالو ته خپل پروګرام وړاندې کړ. د نړیوالو پام ورته واوښت او 12 میلیونه ډالر یې دغه پروګرام ته پانګه ورکړه چې 3000 کروندګرو ته 3200 ټنه د غنمو اصلاح شوي تخمونه او یو زیاته اندازه کیمیاوي سرې وویشل شوه او هدف مو 6000 هکتاره مځکه وه چې باید د کوکنارو څخه پاکه شي. تقریبا موږ اوس تقریبا دې هدف ته رسیدلي یو او ویلی شو چې د مخدره موادو د کاروبار څخه مو تر ډیره حده مخنیوی کړی دی.